سلامونه هیله در شب است ژوند په خیر وي راځئ چرګ واورو نه راځئ د چرګ په اړه واورو چې واورئ چې د پیرانو پیر صاحب مبارک په کرامت باندې چرګ یې را ژوندی کړي دي او بل ځای کې پیرانو پیر صاحب مبارک په کرامت باندې یو ټپوس چې د په هوا روان یا کارګه دغه یې را ژوندی کړي په کرامت سره مړي په کرامت باندې د ولي ژوندي کېدلی شي دا کس خو تاسې حتمن پېژنئ پېژندګلوۍ ته هېڅ اړتیا نه لري زما د خلکو ته درد راځي دا څنګه انسانان وه همدا څونه بې غیرتیا ده سړی دونه بې غیرتیا کوي دا د پکتیا دی که د پکتیکا دی که د کومې سیمې دا څونه بې غیرتیا دا راځئ تاسې دی واورئ چې دی د دغه کسانو په اړه څه وایي او هغه بې ننګه خلکو ته مې ډېر مې زیات درد و هغه خلکو ته مړه دي چې چا بېولې و د هغه آسه مبارک دا څونه بې ننګي دا خلکو وکړه دا څونه بې غیرتیا دا خلکو وکړه دا څونه کمزوري خلک سوي دي هر څوک چې دي زه خو په نور پېژنم نه که د غزني دي که د پکتیکا دي دا څنګه بې ننګه خلک وو دا څنګه بې ننګه مریدان وو چې یو دوه د سپي زامن د حیوان زامن د وحشي زامن یو دوه جاهلان فاسقان ظالمان ورځي او د یو داسې غټې جامعې د مابینځ څخه یو داسې څوک راباسي او د هغه داسې اهانت کوي او دوی ورته ګوري دا څه بې ننګه خلک وو دغه سوچ خو بې کولی چې موږ دغه هغه صاحب څنګه داسې خلکو ته په لاس ورکوو چې دا خلک یې رسویایي نو خو موږ هم ورسره ځو که د امارت د دې سره کار دی خو موږ ورسره ځو که څوک دعوه پر لري خو موږ ورسره ځو که محکمې ته ځي خو موږ یې بیایو دا څنګه کمزوري خلک وه دا څه بې ننګه خلک وه دا څه بې ننګي دې خلکو وکړل دا څه بې غیرتیا وکړل افغانانو به څنګه داسې بې ننګي او بې غیرتیا کول بیا مریدانو بیا قادریانو والله چې ناامیده یې کړلو ډېرې ناامیده کړم زه خو بیخي ناامیده کړم داسې ناامیده کړلمه بیخي مې په خپل ځان باندې بس ناامیدي پیدا شول دا ډېر بې ننګه کار وسو دا خلکو ته مې ډېر سخت قهر راځي دا خلکو ته خو اوس دا په کار و چې پر ځانو یې بمان تړلي وی او پر دغه خلکو یې پټاو کړی وی دا ورته په کار ځان که نور هېڅ نه وي په وس پر دا خو په وس پر چې پر ځان بم تړم او ورځمه دغه د خدای دشمن دغه ملعونین دغه الله په غضب ککړ خلک چې چا دغسې عمل وکړي ناوړه عمل وکړي د دغه مجازات خو اخلم نور کوم په ځان نه دي په وس پره دا خو به وکړم چې دا خو مرداروم یا د دغو هغه ملعونین مقتدایان د خدای په قهر ککړ په دنیا کې د جابران ظالمان د رحم الله غوندې زندقان دا خو به مردار کوم نور کوم په وسه نه کړو دې خلکو ته خو دا خو په کار دا څنګه کمزوري کار دی خلکو وکړي والله چې مې د مریدانو تاریخ ور وشرموئ مې د افغانانو تاریخ ور وشرموئ مې د مسلمانانو تاریخ ور وشرموئ مې د قادریانو تاریخ ور وشرموئ دا څه بې ننګه کار یې وکړي دې خلکو اوس ارام ورته ناست دي پیر صاحب یې بوتلی بس په دا خوشحاله دي لاسونه او پښې ورمچولي پیر صاحب زموږ پیر دی ستا پیر دی ته اهل بیت نبي کریم صلی الله علیه وسلم د دې قدر احترام کوي ستا دغه قدر و ستا د مابین یو جاهلان راځي خو چې ځان پر وژلی چې ښځې ناست دي ولاکې خلک ځینې وباسي چې ښځې ناست دي چې لس ښځې یو ځای سره ناست دي خلک ولاکه دغسې یو عام سړی ولاکه څوک په زور ځینې وباسي چې ستا د مابین څخه داسې څوک پورته کوي او تاسې بیا هم د هغې بېغمه ناست یاست ډېره بېننګي ده ډېره بېننګي ده الله دې رحم وکړي بس انا لله و انا الیه راجعون غزنی دا څوک ده دا هغه پیر دی چې د خلک یې دغه کړي دي خلک یې دغه کړي دي چې د شیخ یم زه بزرګ یم د خپل مې علامه نه زده اتقیا نه زده نه دې دا نه ترګه تریا علامه نه اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونوبك ونتوكل عليك الخير ونشكر ونخلو ونتوكل عليك من صاحب دا ویني من صاحب دا خبيث ویني اوس ویني ګرفتونه اخر دا انسان نه دی ښه دا مردار انسان دی ښه ګر کړی مو دی اوس مو روان کړی دی دلته مشانو ته م روان کړی دی جنت صاحب بس دی ستاسو د دعاګانو برکت و ښه زه پیر نه یم ما ته پکې درد نه وي ښه ځای ګڼ منډه
څه یې و زه تریم کده کوم عام بابا ګوله یو منټ کې راځي یا لکه نه خاندان کې بالکل حق ده دونه خلک صحیح نه دي دا د کوم ځای د سپین ډیره مختوره ده ده لنګه و د خاندان دا ګیلانیان چې دي درې ورونه دي یو ته ابراهیم جان اغا وایي یو ته پیر پټان وایي یو بل یهودي دی پته نه لګي د دوی مور یهودڼه وه مور یې څه وه یهودڼه وه او دا د اسرائیلو جاسوسان دي دا په دې قندهار کې مریدان لري او په دې پکتیکا کې مریدان لري پرون غزني ته تللی دی غزني به د دې دواړو ریکارډ مات کړی دی ګیرې لنډه ده د تاسو به په دا ویډیو کې کتلی وي دا خریلې جالبه دا ده چې د دغه کسانو مریدان ما ته لیکي چې تا خو ژره خریلې ده ته د نبي جانان پر لحر نه برابر ته څنګه آیات و حدیث راته لیکې د دوی خپله پیران چې دوی په پښو کې سجدې کوي نعوذ بالله هغوی ژر خریلي دي ژر یې خریلي دي یا به داسې چې ما ته چې لاس نیسي چې تا ژره خریلې ده که دا بد کار ګڼې نو دې ته ولې بد کار نه وایي او که دا هم بد کار دی او دا هم بد کار دی سنت طریقه ترک وهل دی په ګناه کې داخلېدل دی ګناه سوی وي نو بیا دوی ته ګناه څنګه معاف ته زه پر دې حال باندې د یوه آیات یوه حدیث حق نه لرم چې ویې لیکم خو دوی پر دغه حال باندې زرګونه کسان په پښو کې سجدې کوي دا منافقت نه دی تاسو خپله فیصله وکړئ چې دا اوس منافقت دی که نه موږ خو نه به پوهېږو ښه په هر حال مفتي صاحب د عبدالخالق څنګه سړی دی ته خو د دې په اړه معلومات راکړه نو دغه یو څو کسان دا ګمراهان دي د دې په بېدیني کې هېڅ شک ولا کسته دا ګستاخان د علماو دي لکه د غازي کمال په نامه باندې یو ګمراه دی په د غوث آباد کې دی غازي کمال په نامه باندې دا قسم په الله د هندوانو په مجلسو کې هم دا ولاړېږي بیان کوي بس بیا هلته ورسره هندو سي د سیکانو په مجلس کې بیا ورسره سیک سي د کمونیسټیانو په مجلس کې بیا ورسره کمونیسټ سي د بریلویانو په مجلس کې بیا ورسره بریلوی سي موږ ته سي رامخته سي چې له موږ سره کښېني بیا را سره دیوبندی سي دا د غازي کمال په نامه باندې یو کوډګر دی جادوګر دی په د غوث آباد کې کور عبدالخالق فاتح په نامه باندې یو سړی دی علل اعلان خپل قوم بدل کړی دی تور ترین دی په قوم باندې اوس یې قوم بدل کړی دی اغا سوی دی چې سړی خپل قوم بدل کی بیا د بې دما پې حرمونه یو ارامي وایي و دې ته خپل قوم سړی پرېږدي پلار یې نیکه چې بدل کړ نو خو دغه ارامونه دي جت هم پر دا خپل قومیت باندې دغه فخر کوي وایي زه جت یم نو بس پلار و مور و نیکه نه بدلوي دا داسې خلک دي عبدالخالق فاتح په نامه باندې خپل قوم و قبیله و ترتیب یې ټوله بدل کړی انو اوس بیا راولاړېږي بیا به ټوله د دیوبند علما ټولو بزرګان دا به ګمراهان بولي د ده طریقه به ته کوې د ده ګمراهي و بدعات خرافات به کوې بیا ته پر حق باندې یې که نور ته باطل یې دوستانو مننه چې تر دې مهاله مو دغه ویډیو وکتلې خبره دا ده هر هغه څوک چې هغه د الله تعالی پر لار برابر نه وي هر هغه څوک چې هغه پرهیزګاره نه وي هر هغه څوک چې دننه د باندې پر لارو پر طریقاتو پر هغه شریعتو پر هغو شیانو باندې برابر نه وي هغه ولی نه دی هغه پیر نه دی هغه کرامتي نه دی هېڅ کرامت شی می نسته دا کسان غله دي دا کسان دوکهبازان دي دا کسان فریبکاران دي دا کسان د همدې ولس پر ستونې پښه ږدي له هغوی څخه پیسې ترلاسه کوي دا ټوله ټګماري چې ده دا ټولې کیسې چې دی یوازې د پیسو لپاره دی یوازې د جایداد مځکې باغ رانیولو لپاره دی یوازې د موټر رانیولو لپاره دی یعنی تاسې په دغسې کسانو باندې مه تېروځئ په دغو باندې تېروتنه مه کوئ دا بزنس دی تجارت دی سوداګري ده تاسو تېر باسئ تاسو د دوی په د پیرتو په برخه کې یو بایسکل نه کړ پیدا خو دوی چې تاسې مریدان یاست تاسو په پیسو یې بنګلې رانیولې موټران یې رانیولې کاروبارونه یې شروع دي
په لحاظ د خدای او د قرآن لپاره په دغسې کسانو مه تېروځئ. دا نه پیران دي، نه ولیان دي، نه کرامات والا دي، پر دنیا شی نه لري. یوازې جاهل دي، دا جاهلان دي. ستاسو له نه پوهاوي څخه ګټه پورته کوي او ځانونه یې دغونه وپړسوله چې وینې د هر یوه خېټه تر زنګنو تېره سوې وي، چې وینې هر یوه ته دونه جایدادونه وي چې تاسې یې ونې حساب کړای سئ چې څونه جایدادونه دوی لري. په هر حال هیله مې دا ده چې تاسو په دغسې کسانو باندې نور تېروتنه ونه کړئ. مننه.